راځي چې دوی سره ملاقات وکړو. لیلا السلام علیکم، بخیر راغلی زمونږ سباون ته. وعلیکم السلام، ډېر زیاته مننه تاسو زه انوایت کوم او ډېر زیاته خوشحاله یم چې دا فرسٹ ایپیسوډ دی او تاسو زه انوایت کوم. دا اسد زاده سر هم ډېر زیاته مشکوره یم، ډېر زیاته مننه. لیلا همیشه د خو موږ دا اورېدلې چې لیلا بډېر کوچت اواز خبرې کوي مجنون سره. نا هغه بل لیلا او زه بل لیلا. نو زموږ راقدر من دي د دوی استا اواز خو وخت دي، هم ستا خبرې هم ستا سندرې. نو موږ دا غواړو چې ته په اوچت اواز باندې بدرې سروش په خبر وو کی چې دوی وو چې ته د موسیقي د میدان ته سنگر راغلي او کله راغلي. خیر دا خوړې راوږه کیسه ده، خو زه به وایم چې تاسو سره ټایم وینم. خیر جی، ما بابا لیکټینګ کولو چینل سپاره خو چینل سپاره هغه نه پس ماډلنګ تر عالمه هغه نه پس بیا لټون پروډکشن هم تاسو اورېدلې. نو هلته یو ماډل ضرورت وو د بختیار خټک صاحب یو غانه نه آئے دپاره ماډل ضرورت وو. نو هغه په سلسله کې رالمه. نو هلته ما نه بیا شاکر صاحب استاد هم ناست وو، ماته وی چې گانی سره د شوق شته یا نه. نو ما یې بالکل شوق هم شته بچپن نه. نو بیا مې یو سو لائنز ورته وویل، نو هغوی زما آواز ډېر زیات اپریشیټ. کوم لائنز چې تا هغوی ته وویلې هغه لائنز که ته لښ یادې ماته وی زموږ د قدرمندو ته وویل نو ډېر زیات خوند وکړي. خو زه دا یادمه چې ته دومره په مزه مزه خبر کې ته سندره څنګه دی بس خبره کې مې آواز نکسلو نه اوس اندر آواز کې ها. اوکے زه ته ماته پیل د اخر هغه سندر یو دو بولن خو بیا حسی پخلا وایم چې خطیرېږي بغلتا وختونه نه تیرېږي حسی پخلا وایم چې خطیرېږي بغلتا وختونه نه تیرېږي بغلتا وختونه نه تیرېږي. واجی دا خدای ماډی خوش قسمت دي دا چې بغیر د ماسته وختونه نه تیرېږي. خا لیلا دار ته وای لیلا لیلا یو دې خسته نوم دی دا نوم تا خپل خوش کړو چې ته شوې دا نوم په ما زمانیا یې شو تاسو لپاره خسته ډالې.